بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. تېرو ویډیوز کې موږ بیسکس ان اډوانس فنکشنز چې کوم سیریز هغه مو کمپلیټ کوو. دې ویډیو کې به انشاءالله نوې سیریز سټارټ کوو چې هغه ته وایي ډیټابیس فنکشنز. موږ به انشاءالله په دغه سیریز کې یو ویډیو کوو، همدغه ویډیو به کوو ډیټابیس 9 فنکشنز به وایو او راځئ چې اول ډیمو وګورو، بیا پریکټیکل کار تاسو ته شو کوو. دا موږ سره د نوې سیریز ډیټابیس فنکشنز فنکشن نمبر 1 څخه تر 9 پورې 9 فنکشن به موږ انشاءالله په دې کې وایو: डी गिट, डी काउंट, डी सम, डी काउंटर, डी एवरेज, डी मैक्स, डी मिन, डी प्रोडक्ट او डी اس टी डी ای وی، یعنی ډیټابیس سټانډرډ ډیویشن. هر یو سٹارټ کې چې ډی راغلی دی، ډی مطلب ډیټابیس، یعنی دا ټول د ډیټابیس فنکشنز دي. دا موږ سره ډیټابیس دی. دا غټ هم کېدلی شي، خو ما تاسو ته په دغه کتاب کې تر 10 پورې انټریانې راوستي دي او همدا شان در دوی کرایټیریا ده چې دې کې به زه هغه نیم ورته لیکم، هغه ما ته د هغې په ترو باندې فایند کوي، راته پیدا کوي. دغه موږ سره ډیټابیس فنکشنز دي، یعنی डी गिट, डी काउंट, डी सम, डी काउंटर, डी एवरेज, डी मैक्स, डी मिन, डी प्रोडक्ट او डी اس टी डी ای وی. همدغه شان डी गिट دا موږ په بله طریقه باندې هم استعمال کړی دی چې کله موږ ته ایرر راکړي نو موږ به دغه فنکشن ورته استعمالوو. دا ایرر موږ ته ولې راکوي؟ دا موږ ته ځکه راکوي چې کله دغه انټري دا د یو څخه زیات وي نو موږ ته په دغه آی ډي کې د یو څخه زیات نشي راتللی، بلکې آی ډي موږ دلته یو شو کېږي. که موږ ورته وایو چې موږ ته دغه ایرر په ځای باندې دا شو کوه چې مور دین 1، یعنی کابل ما ورته لیکلی دی که نه، د مطلب دا شو چې کابل ته موږ ډېر زیات سینډینګ کړی دی، 1 او 2 او همدا شان 3، یعنی چې د یو نه کله زیات شوي دي نو موږ ته دا ایرر راغلی دی. کله چې دا ایرر موږ ته راغی نو موږ ورته اف ایرر فنکشن استعمال کړی دی، مور دین 1 ورته پکې لیکلی دی چې دغه انټري مور دین 1 شوې ده. صحیح شوه؟ نو راځئ چې همدغه کار پریکټیکل سټارټ کړو او ډیټابیس فنکشنز کمپلیټ وایو. زه دلته از ایکول ټو لیکم، اول डी गिट ورته استعمالوم، डी गिट فنکشن. کله چې زه डी गिट ورته ولیکم ټیپ به زه پریس کړم. چې کله ما ټیپ پریس کړ نو ما ته په डी गिट فنکشن کې 3 دانې برخې موجودې دي چې یو ته ډیټابیس ویلی شي، بل ته فیلډ او بل ته هم کرایټیریا ویلی شي. ډیټابیس مطلب دا دی چې ستا ډیټا کوم ځای کې پراته ده. ډیټابیس څه ته ویلی شي؟ ډیټابیس هغه ته ویلی شي چې کوم ځای کې ستا ډیټا موجوده وي. صحیح شوه؟ زموږ ډیټا کومه ده؟ زه ورته زموږ فول ډیټا هغه دا یو ده، کاما فیلډ دی کوم یو دی. ته په دې کې څه کتل غواړې؟ زه ورته ما ته په دې کې آی ډي راته راکړه، کاما کرایټیریا دی کوم یو ده، یعنی د کوم په بیس باندې ته سرچینګ کې زه ورته په دغه بیس باندې بس انټر. چې کله ما انټر پریس کړ نو دی ما ته ایرر راکړه ځکه چې کابل دا مور دین 1 دی. که زه دلته راشم فار ایگزامپل زه ورته ولیکم چې بلخ، ما ته وایي چې دا په 1 نمبر باندې دی. صحیح شوه؟ ځکه چې دا یو دانه دی که نه. اوس زه راځم डी काउंट ته، از ایکول ټو डी काउंट، یعنی ډیټابیس کاؤنٹ. ډیټابیس دی کوم یو دی همدغه طریقه ده، بس ټول ورته انتخاب کا. کاما فیلډ دی کوم یو دی، څه کاؤنٹ کې. ته کولی شي چې پرایس هم ورته انتخاب کې ځکه چې دلته نمبرز دي، آی ډي هم ورته انتخابولی شي ځکه چې دلته نمبر دي، خو ته پکې آیټم یا همدا شان سینډ دا پکې نشي انتخابولی. بس زه به راشم پرایس ورته انتخاب کړم. کاما کرایټیریا دی کومه ده؟ زه ورته دا زما کرایټیریا ده. بس انټر. دا ما ته راغلی چې یو دانه دی. از ایکول ټو डी सम ورته استعمالوم، डी सम یعنی ډیټابیس سم. بس دا زما ډیټابیس دی. کاما فیلډ دی کوم یو دی؟ زه ورته چې ما ته پرایس سم کا، یعنی پرایس راته جمع کا. بیا کاما زه ورته دا زما کرایټیریا ده، په همدغه بیس باندې ما ته سم راوله. ما ته وایي چې 4000 د دې سم راځي. از ایکول ټو डी काउंट ا ته راځم، بس ډیټابیس مې کوم یو دی؟ دا یو دی. کاما فیلډ مې کوم یو دی؟ زه اوس کولی شم چې آیټم هم ورته انتخاب کړم، آی ډي هر څه کې انتخابوئ ځکه چې डी काउंट ا دی. काउंट ا کې موږ ته هر یو کاؤنټ کوي. زه ورته فار ایگزامپل ډیټ ما ته کاؤنټ کوه. بس کاما کرایټیریا دی کوم یو ده؟ زه ورته دا زما کرایټیریا ده. بس انټر. دا به ما ته راولي چې یو دانه دی په دې کې. از ایکول ټو डी ایوریج ته راځم، डी ایوریج ډیټابیس مې هم دا یو دی او کاما فیلډ دی کوم یو دی؟ پرایس دی ځکه چې زه د پرایس ایوریج روباسل غواړم. کاما کرایټیریا مې دا یو ده. انټر. ما ته وایي چې 4000 د دې ایوریج هم راځي که نه، ځکه چې یو دانه پروډکټ دی 4000 روپۍ دی نو ایوریج هم 4000 راځي. که د یو څخه زیات شي بیا د هغې ایوریج کې تبدیلي راځي. از ایکول ټو فار ایگزامپل डी मैक्स ته راځم، زه ورته یم چې په دې کې ما ته تر ټولو غټ راته وښیه. بس دا مې ډیټابیس دی. کاما فیلډ مې کوم یو دی؟ پرایس راته انتخاب کا. دا مې کرایټیریا ده. انټر. ما ته چې 4000 پکې غټ هم دی که نه، ځکه چې یو دانه دی، په یو دانه کې غټ هم ما غټ کېدلی شي. بس डी मिन
ډیټابیس کوم یو دی دا یو کاما فیلډ کوم یو دی فیلډ فار ایگزامپل پرایس دی ټول مې ورته انتخاب کو بس ماته چې څلور زره پکې وړوکی هم دی ځکه چې یو دانه دی. زه راځم ډي پروډکټ ته. ډي پروډکټ مطلب ډیټابیس پروډکټ ډیټابیس ضرب. دې کې موږ ته که دوه دانې وي که درې وي که څلور وي په خپل منځو کې سره ضربوي خو د دې اصل یوزیج دا نه دی. دا یاد ساتئ چې د دې اصل یوزیج دا نه دی. د دې اصل یوزیج هغه راتلی شي چې کله تا سره کوانټیټي وي او بل در سره پرایس وي. صحیح شوه؟ همدغه شان دا مې ورته انتخاب کو کاما فیلډ مې کوم یو دی پرایس دی کاما کرایټیریا مې کوم یو ده دا یو ده ماته به د دې ټولو ضرب راته راکړي از ایکول ټو DSTDEV دا دی ډیټابیس سټینډرډ ډیویشن چې دا په 11 او 12 کلاس کې ویل کېږي دې باندې هغه کسان پوهېږي چې چا 11 او 12 کلاس ویلی وي. همدغه شان دا زما ډیټابیس دی کاما دا زما فیلډ دی او دا زما کرایټیریا ده. صحیح شوه؟ بس دې ماته راکړو ځکه چې کله یو وي نو تاسو ته به دا ایرر راځي. که زه ورته فار ایگزامپل کابل نو ماته به هر څه چینج شي. دی راته ایرر کې راغلو ځکه چې دی څخه زیات شو ماته وایي چې 3 دانې دي دا د دې سم دی یعنې ټولو مجموعه ده دی کاونټ A دی او دای ایوریج دی او همدا شان دای میکزیمم ده دای مینیمم ده دا په خپل منځو کې سره ضرب شوي دي او دا سټینډرډ ډیویشن دی. د دغه دپاره زه دلته راځم از ایکول ټو اف ایرر ورته استعمالوم اف ایرر بس دلته ډي ګیټ ډیټابیس کوم یو دی دا یو دی کاما فیلډ می آی ډي ده کاما کرایټیریا می دا یو ده او بریکټ بند کاما ته ورته لیکم چې مور دین 1 بس انټر ماته وایي چې مور دین 1 دې په ځای کې دا ورته استعمال کې هم صحیح راځي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره سیریز نمبر 4 پورا کمپلیټ ویډیو ډیټابیس فنکشن موږ سره ختم شو. نیکسټ به انشاءالله پریکټیکل کار سټارټ کوو چې موږ 10 پریکټیکلز تاسو ته راوړي دي او هغه به د خیر سره پر روانو ویډیوز کې سټپ بای سټپ وایو.